السلام علیکم ملګرو یوزر بیا زما کلی کوټلی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې د خیر سره تاسو ته مو یو ریکارډینګ کوو خپل پارت 3 کلیپ سره بیا رولو د ویډینګ د ولیمې پروګرام دی او دو په نوشار کې عالم مرګ ویډینګ هال دی حکیم آباد نه مخکې نو بس دغه دی پروګرام تقریبا د روټې چې کومه ولیمه وه هغه لکه پروگرام ختم شو خالق اس دغه رو روان دی اوس چوری کنه دو دے اسف نواز سنا ف شمشاد بہادر محلہ نما ورخیل کوٹ کی گلان دے غی دے ویڈنگ ولی میں پروگرام اون 14 اکتوبر 2019 14 اکتوبر 2019 دا جی کوم دے نو لگا ڈیٹ دے اینڈ دے منڈے ریز دا پیر ریز دا دے ولی میں جی کوم پروگرام اون تقریبا وے جی سار تا ورس دو اوز بجی کوم دے بارات وی کدی طرف دا بجی کوم دے نو جانسی بارات دا کدی گوڑی چې کوم ډیر گوڑی دا غره وو ته یا ډیر وی روډ دی پارکینګ اوس هم ډاکټ ده ټول ملګرو ته ډیر ډیر دا سلامونه سوک چې لایف کوریج ګوره او یمې طرف نه دې فیم له دا چې کوم نه ټول ته چې دنیا په کوم ګوټ کې وی ټول ته دا یو د خوشی ډیر ډیر مبارک علاوه ویډیو کوالټی به راکې لږ اپډیټ راکې کومنټ وکې کوالټی څنګه ده د نمخ کې مو یو دوه کلیپ کړی دی ریکارډینګ پارت عمر څنګه صحیح ہے هر ټیک دی د نمخ کې مو یو ریکارډینګ کړی دی خو پلیز موږ ته پکې کومنټ وکې چې ویډیو کوالټی څنګه ده وحید ګلکین محمد هارون شانواز خان مبارک تواله ټول د ډیډ د سلامونه نٹ کلیئر ارون کو بگی مخ سرا ہوئے فضا چی کلیئر نہ دنو سو چلو یار سگنل ہو مستدل لگے برابر جی فضا اس کو نٹ کلیئر جی نٹ کلیئر نو ودر دو بل نیٹ ورک بو رو کا بدی کی دیر تے دیبل کی سگنل ہی کلیئر میں بس اسے کو رکو جی میں ریکارڈنگ میں بس دسی ہوں جی بان بکو ویڈیو ریکارڈنگ بہ ہوں آپ لیٹر ہونے مجھے اپنے یوٹیوب چینل والے تو سو گئے اوپا کہ یہی چیز الگا کہنا الگا رونا موبیل دیتی سیدھے مڑا وہ خورس آواز ہے نٹ گوڑا عمر می گران دے بے لتانا خدے دپارا میں جرگی پمور لارو کا تاویل انتظارو کا ما ویل تر کما پیٹرول بتا دے ارزون دی پیٹرول ارزون دی نہ نہ پیٹرول بتا دے اچھا یہ ودا والا پیٹرول ارزون دی پیٹرول اچھا وہ بگرونی دی پیٹرول ارزون دی نہ نہ کم دے دا مشتے پیٹرول اچھا استاد می لوڑ دے او استاد دے تو دے پاریس دے روٹے نہ پڑ لی بو چر کو نہیں لوائے اس دے دی پڑ لی اللہ چاند استاد اللہ چوں اے دو چر کو نہ ماشاءاللہ نصیب دی شی تک دو چر کی پڑ لی او یو یو با کفے کو دی خوش پڑ لی او یو یو اچھا شے کیر پڑ لی نو دے آرام سے کچے کوئی آرام سے نہ پر موتے کو جی پڑ رہا ہاں
نو بس چې دمره تکلیف کړه بیا خو بس خورینو چې دمره کلی نه راغله او دوا بوتل پیپسی چې دی سالات پکې وکړه دو جی گاب شاپ دی ها گاب شاپ دی او بس ویلور دی دو خلک رو برو روزی او دی وده پروگرام دی باشه عجب خانه راشه منه اوه پاکی سشابا علاکه دو عجب خان و سوزه و تاسو تا با دیرو تا بی گوڑی سم کدی وی چا تا بی خراب کدی وی نو باز دقا اوی وی نیخواه دو سلام پاکی کهی السلام علیکم سنگا چلی رونو بایگانو خیه خیر دی برابری مزکی اللهم خصاتا اللهم خوشحالا ساتا بدار آقا سب وادو وی نکره و او دیر پدر نوخی وی نکره و والله بس ول رالوش پکتا پیری بیلو والله دې خوشاله وباد لري والله دې د خیرات هم قبول او منظور کړي چې واده کې کوم کړی وشو خیرات بس خیرات دې کنه چې بچا باندې سموري او بس ولیمه ده کنه نو ولیمه خو وي ډېر ټول الله هم خوشاله وباد ساته تاسو خیر دی ټول یارانو دوستانو باندې زمونږ باندې ولانو باندې سلامونه خیر دی شکر دې خیر پس تاسو دا واده استاد مونږ به دا ریکارډینګ وکړو مونږ چې زما مسافر رونه خوین دي مونږ دا وویني ته دی حالات ورته پکې مونږ وخایو نو بس ملګری تا تم ډیر ډیر دوا سلامونه کوي دارې لایکونه ته راځي لګیا دي الله خوشاله وباد لره ټول یاران دوستان ټول چې سونه دي په ټولو باندې سلامونه وعلیکم السلام پنامه باندې پته نه لګی چې کم کم دنیا دی او خټک صاحب راو خټک صاحب راو خټک صاحب خټک راو شه کنه خټک به سیگنالی چی دلتا سیگنالی دی دیزین از خوزم دکنه چی سیگنالی بیسی حال تا ودر کنه امیر شو قطع قلی دوست نپی جنی دماغی کمزوری دی خدک چه دماغ کمزوری ایک آسٹ کی ساٹھ اونه ایک آسٹ تا شو شکل خو نمیستی کپرو نمیگا شکل خو بدلی کنه تی کپرو تا کوری شکل تا نمکوری شکل خو مگا شکل خو نبدلی اول نو چې ګوره ګاډه واډه ونه یې خټک سی بده تا وایا ده تا اول نو وارننګ ورکا بڑا خاتک تو اس پورے پتہ مٹیم کیا وہ نہیں جانو بات پہ مگر اور وہ دو سالوں پہ کی پیش کا دو سالوں پہ کی پیش کا وہ یہ وہ تو متعلق خبر ہوگا نہ نہ وہ زمانے میں لگا جی راجا تو پکی سوایا امیر صاحب راجا تو پکی سوایا دا السلام علیکم بیا دو نیوز تر ویلوڈی دے ما کنے کوٹ نکالان او دل تے مولے دے خرید نو ودو نو تو سی تو برا شاپوش نگرا او پا دو شابیر تا سی اواز او کنا نو پورے پا پر سنو او پا تا خبر کتا او کنا نو کنا سلام کو دو نو ودو برا شا او اللہ تعالی دے او سی تو سا اے مویا مشرور اصغر سلام کئی تو تا علیکم سلام مالک اصغر ما تر پتا دو سلام والا دے خوشحال زتا او خوشرال بس دے ټول دے دی دے کی او بس دو سلام ماحول دے او سے دے مو خورا خاصو ټول ولا تا خاطر دے ولا ولا کا سہی سنتم سا یا دا سن او بڑا اس دے بار در زیر در دے چے گئی او بس تو سے ټول برکشا او دا خبر مو تا تے او بابا بوجا زرا کلا مننا جیڑی را مننا بس دا پروگرام لگے دے ها
عباس وزو په کې مو یې لغو نه کې دا ماول او ان شاء الله بل نوی کلیپ سره بیا زیری جو دی خیر سره دای مو یې پټ تری کلیپ په خپل پیج اې ډي زما کله کوټلی ګلان مونې اوس په کې دا ما خو دا به بیا زیری جو تر هغه پورې الله حافظ او الله پامون.